الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو ملګرو. MR Pakistan Pashto learning channel with another informative video of Microsoft Excel. Let's find out the actual age accordingly. دومره مهم دی یادو ساتئ چې تاسو خپل actual age معلومول غواړئ. نو تاسو ته پته لګي چې کوم ځای کې پوسټینګ راشي، کوم ایډورټایزمنټ راشي، نو په هغه کې الریډي تاسو یو کرایټیریا مطابق یو ایج غوښتي چې د هغه ایج والے چې کوم دی اپلای وکړي. نو ډیرو ملګرو ته بیا د خپل ایکچوال ایج پته نه لګي چې کوم د هغوی په آی ډي کارډ کې ډیټ آف برث منشن شوي او بیا مطلب د کرنټ ډیټ سره چې کوم دی هغوی ګوري، نو هغوی ته په دې کې پرابلم راځي. معلومو به څنګه فار ایگزامپل سه دا یو سټوډنټ دی، د هغه نیم دی، دا د هغه ډیټ آف برث دی او دا د هغه کرنټ ډیټ دی. کرنټ ډیټ تاسو لکه نن چې کوم ډیټ دی که نه، دا تاسو اخلئ که نه، دا فرض که ما بیک سپیس سره ریموو کړو او تاسو کنټرول سره سیمی کولون واخلئ د کیبورډ نه، تاسو ته به کرنټ ډیټ درکړي. یو شو. اوس دا یادو ساتئ که نه چې دا کرنټ ډیټ که فرض که تاسو مطلب بدل اخلئ، خو اوبیسلی تاسو ته پته لګي تاسو به خپل ایج کیلکولیشن د کرنټ ډیټ سره کوئ که نه، تاسو خو مطلب څه بل ډیټ نه ورکوئ که نه، نو دا تاسو ته کرنټ ډیټ درکوي د کنټرول سیمی کولون سره. ښه اوس دې ځای کې لږ یادو ساتئ که نه د ډیټس فارمیټ کې تاسو په دې لږ ځان پوه کړئ. دا اوس ګورئ که نه دا ما کنټرول سیمی کولون سره ډیټ واخیستل نه، ټیک شو جي. نو دا ډیټ اوس دا تاسو ګورئ که نه دا فارمیټ لږ چینج تاسو ته ښکاري که نه. نو دې ځای ته راغلی په دې هوم کې دې ځای ته راغلی دا کوم ځای کې چې دا نمبرز او جنرل او ورس منشن شوي که نه، دې ځای کې تاسو دا خو شارټ ډیټ فارم کې الریډي دی، تاسو لانګ ډیټ ورکړه. دا اوس د لانګ ډیټ فارم کې شوی سیچرډے جولای 30 2022 او د دې نه علاوه تاسو لږ چینجز نور کوئ که نه، لکه تاسو به رایټ کلیک کوئ په دغه سیل باندې فارمیټ سیل ته به راشئ. د فارمیټ سیل نه به تاسو دا ډیټس فارمیټ دی، دا ډیټ چې کوم دی که دا به سلیکټډ واخلئ دا ډیټ، ټیک شو. دا اوس وګورئ دا ډیټ اوس مونږ کرنټلی مونږ دا یو اخیستی دی، دا چې کوم مونږ ته اګزامپل کې پروت دی دا یو ډیټ دی، دا سمپل کې دلته کې ورکړی دی، دا ډیټ هم اخیستی دی. که تاسو ان کیس دې ځای کې ډیټ بدل اخلئ فارمیټ دا اخلئ، نو تاسو ته به ډیټ بیا په دې سمپل کې په دې نمونه کې پیش کیږي، بیا به ته داسې ښکاري ان کیس تاسو داسې اخلئ. خو زیاتر چې پروفیشنلی کوم یوز کیږي نو دا په اینډ کې دا ډیټ نه وي، دا چې کوم فارمیټ دی دا یو دا چې ما کلیک کړه دا چې راغی 30 جولای 2022 نو دا زیاتر یوز کیږي. نو تاسو به داسې د ډیټ نه دا فارمیټ تاسو واخلئ او دا به تاسو اوکې کړئ. ګاټ اټ 30 جولای 2022 شو. اوس دلته راشئ ښه، نیم دا شو، ډیټ آف برث یې دا دی او کرنټ ډیټ نننی چې کوم ډیټ دی هغې سره موږ ایکچوال ایج معلومو. تاسو به راشئ ایکول ساین به ورکړئ، تاسو به ورکړئ ډیټډ اف. ډیټډ اف چې کله تاسو ورکړو تاسو به دا پیرنتھیسس چې کوم دی دا به اوپن کړئ د شفټ سره، څه ده چې موږ دا چوټا بریکټ وایو د مایکروسافټ ایکسل په ژبه کې یا په میتھمیټیکلی دا پیرنتھیسس ویل کېږي. دا اوپننګ کې راغله. په دې کې کرایټیریا دا چې لاول به چې کوم ستاسو سټارټینګ ډیټ دی یا ستاسو ډیټ آف برث دی لاول به هغه ورکړئ، ټیک شو. بیا به کوما واخلئ او بیا چې کوم ستاسو د کوم ډیټ سره کمپیریزن کوئ نو اوبویسلی وی آر کمپیریزنګ ود د کرنټ ډیټ او تاسو به کرنټ ډیټ ورکړئ، ټیک شو. بیا کوما مونږ خبره کړې وای چې عمر له تاسو ټیکسټ اخلئ نو هغه به ډبل کوټس کې اخلئ، نو شفټ سره به ډبل کوټس واخلئ، دې ځای کې به وای ورکړئ، ټیک شو جي. او د وای نه پس به بیا چې کوم د ډبل کوټ سره دا ورکړئ او دا شفټ به تاسو د دې بریکټ سره دا به بند کړئ، تاسو به انټر کړئ. دا چې انټر کړئ نو 29 ایئرز راغی. اوس منځ ګورو، ایکول ساین مې بیا واغشته، بیا مې ډیټډ اف چې کوم دی فارموله چې کوم دی بیا ټایپ کړه، بریکټ بیا کولو شو دا او په دې ځای کې بیا چې کوم دی نو دا سټارټینګ ډیټ شو کوما، دا چې کوم دی اینډینګ ډیټ شو، بیا کوما، بیا د ډبل کوټ سره چې کوم دی نو اوس زه څه اخلم، اوس به زه اخلم واي ایم منث ان د ایئرز، میاشتې په کلونو کې که نه چې لکه مطلب څو میاشتې، ډبل کوټ سره بند شو، شفټ سره دا بند شو، انټر 8 منثس راغی. اوس ډیز ګورم همغه فارموله از ایکول ټو بیا چې کوم دی نو ډیټډ بیا اف شفټ سره دا کیبورډ نه دا 9 چې تاسو ورکړئ که نه دا قوس دا بریکټ دا پیرنتھیسس به کولو شي، ټیک شو جي. بیا چې کوم دی نو ستاسو چې کوم دی سټارټینګ ډیټ شو، دا اینډینګ ډیټ دې سره کمپیر کوم، بیا کوم ډبل کوټس کې چې کوم دی دا ځل زه څه اخلم، بیا زه ایم ډي اخلم، ښه ډیز ان د منثس، صحیح شو جي. ډبل کوټ سره دا بند شو، شفټ سره دا بریکټ بند شو او دا انټر شو. نو ما ته څه راغله، ما ته راغی چې 29 ایئرز 8 منثس اینڈ 29 ډیز. په دې طریقه تاسو خپل ایکچوال ایج معلومولی شئ. ډیره مننه، ښاد و آباد اوسئ. السلام علیکم.